محبت په دوه قسمه وي. د چا سره محبت کول دا په دوه قسمه وي. یو ته ویل کیږي محبت جبلیه، او دویم ته ویل کیږي محبت دینیه. جبلی محبت څه ته وایي؟ چې دا په انسان کې دننه پروت وي، دا لازم هر انسان کې. او دینی محبت هغه د دین د لاسه وي. یعنی یو سړی دیندار دی ستا ورسره محبت دی، ته دیندار یې ذکر دی دیندار ورسره محبت دی، نو دا محبت په هر چا کې نه او نه د هر چا سره کیدی شي. پوه شوئ کنه؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم محبت د عائشه سره کم یو دی؟ صرف جبلی دی؟ دواړه دی، جبلی او دینی. او د ابوبکر صدیق سره محبت سره دینی، نو غالب شو هغه محبت چې هغه جبلیم دی او دینیم دی په هغه باندې چې هغه صرف دینی دی. سم خیال دی؟ ځکه چې یو سړی خپلې بیبي سره خو هسې محبت کوي، په ښځه بغیر سړی مینې، په بچو مینې، بیا چې دا بچي دیندار وي نو محبت ښه ډېر شو. بری کس سره چې ته محبت کوې نو دا هغه یو وجه ده، څه دینداری.